بسم الله الرحمن الرحیم. زما پاکستانیان ورونو بھائی د امپورټډ حکومت چې کوم پی ډی ایم حکومت دی هغه لکه داسې حل رئیس دی لکه د غریب سړي ده لکه د میډل کلاس سړي ده او د غریب سړي ده لکه بالکل دا پیره د سرمن دي وباسي قبرونه یې ورته هم ګران کړي. خیر زموږ په خیبر پښتونخوا کې قبرونه په پیسو نشته، ښکته پنجاب کې په دې ځایونو کې قبر په پیسو دی ځانه ځایګي. لږ ټیم مخکې نن یو میاشت مخکې د تحریک لبیک چې کوم چیرمن دی سعد رضوي دی که څه دی هغه وایي چې 10 روپۍ به ګرانېږي نو زه به لانګ مارچ کوم ملک به بلاک کوم. 10 روپۍ نه بد 27 روپۍ دي که 30 روپۍ ګران شو وی کم دی ځکه چې وروره دا شی ورته نه میلاویږي دا چې ورته میلاو شي شا طرفه که نه بیا دو ملک هم باندې چاته فارچونرې میلاو شي چاته وروره بمپروف ګاډي میلاو شي چاته څه چاته څه دا جلسې به دغې کېږي نو دا وله نه ورکوي نو دغه عشق تصیب د دې عشقان دي دغې پیسو نور وروره دې ګوره چا د ملک د سوا د عمران خان نه علاوه او یا یو 2-3 پارټۍ نه پکې نور واچو مونږه چې هغه به د پاکستان لږ سوچ کوي او نور خو نه دی نور به یې سرمنې ته وخت کړه نو زمونږ بیا ایم ایف ته دا دغه دی چې به یې په اوله سر کې پکې زمونږ دا وزیران واچوئ دا ټوټل ارپتین دي څوک چې په دې پارلیمنټ کې ناست دي چې به یې ستاسو کم وزیر او د هغه سره مونږ پروټوکول ولیدو په میډیا یا د هغه سره مونږ کم سیکیورټي ګارډ ولیدو ځکه چې دغه سیکیورټي ګارډ خرچه خو دغه ته چې موږ نه کومې پیسې راکړې دغه په دغه خلکو باندې خرچه کېږي په بل چا خو نه خرچه کېږي موږ غریب خلکو ته خو نه رارسي نو ایم ایف ته دونه پکار ده چې په دغه خلکو دا ټیکس ولګوي چېرې به یې خپل سیکیورټي کم د وزیر اعظم څه چې کومه سیکیورټي ده کومه د وزیرانو څه کومه سیکیورټي ټوله خو چې په دغه کې اوس دغه په پالیسۍ کې اوس دغه کېده ته راځي غریب سړي ته دی ایم ایف هم غریب سړي ته بس د مرۍ دی نیولې دی غریب سړي ته وړه دی ورته ګران کړله بجلي دی ورته څه دی پرېښوده دا غرور مالداره خلک دي د چا بهر کارخانې دي د چا په یو ځای کې د چا په نو د هغو بس اثرات نشته وروره تکلیف خو د میډل کلاس او د غریب خلکو ته دی نو زمونږ بیا دی دغه ته ایم ایف ته یو به دا پیغام دی چې ورته دا ورته په دې پالیسۍ کې کېده په دې چې ستا چې څونه به د پارلیمنټ او په دې وزیرانو صوبایي وزیرانو به یې که دې سره موږ چا پروټوکول ورکړی نو موږ به تاسو ته قرضه نه درکوو که بیا ورکوئ نو ته پته ولګي ځکه د پروټوکول وایستل شي تاسو ګورئ دا بیا دا ستا بیا قرضه اخلي نه دا به وایي چې موږ به قرضه څه کوو ځکه چې قرضه خو د پروټوکول او د شاهانه زندګۍ دپاره او بل د پارلیمنټ کې بیل پاس کېدو د بجټ پیش کېدو منی بجټ او تاسو د بلاول بټو سیکیورټي وګورئ په ټیم کې چې څونه خلک ورڅخه خوشي وو دغه طرح پټرول په څه ورلېږي دغه د سیکیورټي ګارډ د پیسې ته کم دی زما استاد زمونږ د غریب د جب د زیوس دغه میډل کلاس خلکو له او ټیکس ته استاد یې په دغه خلکو دغه ځای والسلام.